په پوره خیبر پختونخوا کې د مخکمه پولیس د شهیدانو ورځ المنځلې کیږي. د ترهګرۍ په دې تیر لړ کې په پوره صوبه کې د مخکمه 1400 چرواکي شهیدان شوي. دا هم د دې شهداو غټ کمال دی چې دوی خپل ځانونه نظرانه کړي دي او د هغې په وجه باندې په ملک کې مونږ دا په آزاد او په امن سره اوسو. زمونږ ملک کې څه قسم داسې بدامني نشته. په دې لړ کې ډی پی او کرک نوشیرخان مومند د میرسری خان شهید قبر ته سلامي ورکړه. چاته چې د محکمې لخوا د ضلع کرک اورینی شهید اعزاز حاصل دی. د دې ورځې منزل دا مقصد دی چې یو دا پیغام ورکوونکی دی چې بای دا چې کوم شهدا دي دا یوازې نه دي، د دو سره ټول قوم ولاړ دی، پدې موکا د چوکارا په قبرستان کې ای سی حالد قیوم خان، ڈی ایس پی او ایس ایچ او سعید خان په شمول مقامی نظمان او کنسولان هم موجود او ټولو په جمع سره د شهید قبر ته دعا وکړه. مونږه د خپل شهدا سنس لپاره، شهدا فیملیز لپاره مختلف ادارو نه خصوصي رعایتونه اغشتې دي چې په هغه کې پرایویټ هاسپټلز دي، پرایویټ سکولز دي او څومره چې پرایویټ سرویسز پرووایډر ادارې دي هغوی موږ ته 50% ډسکاؤنٹ چې اسپیشل د شهدا سن لپاره راکړی دی. په پوره ضلع کې تر ننه پورې 15 چرواکي شهیدان شوي چې په هغې کې د ایف آر پی 15، مقامی 14 او د کرک سره تعلق لرونکي 22 چرواکي په نورو ضلعو کې شهیدان شوي.